انجینئر علی مرزا په شکل کې د نور دجالانو په شکل کې چې هغه خبیس او پلیت انسان سو مبارک باد پیش کوم د پنجاب اهل حدیث ہوتا او بیا پاکستان اهل حدیث ہوتا چې ډیر زر په دې دجال انجینئر علی مرزا باندې پوه شو دا خبیس انداز کے رانا نو تو زمان پا صفونو دا لیا دیسو کے لکا سنگ چا عبداللہ ابن سبا یہودی دا مسلمانانو پا صفونو کے را داخل شو ابل اور چلے کم دے کم سپی غپلی دی دا سویلی وی دا ابو بکر نعوذ باللہ وی دا نبی علیہ السلام دا لور دا فاطمت الزہر رضی اللہ تعالی عنہ وی دا غی باغ دا فدک دا غی حقیق سب کرو وی دا پا دی نعوذ باللہ کافر دے والعیز باللہ دا سپی چې کوم غپلې دي او دې سپو نورم ډیر سپیو کوتري ساتلې مونږ په ان شاء الله پردې نه راچو مونږ ضرورت دې ردی خبرې چې دا خلک راخکار کو بربنډې کو بازی د اهل سنت په صفونو کې د دې ایجنټان موجود دي اغیم لګیا دې وکالت کوي صحابه کرامو پسې خلی وازی کړې دي دا غپل کوي زکه دا د صحابو دا صریحی دشمنان زکه زړه ورشو چې دلته سنور سپیرای لکړی دی د انجینیر علی مرزا په شکل کې د نور دجالانو په شکل کې چې هغه خبیس او پلیت انسان سو مبارک باد پیش کوم د پنجاب اهل حدیث ہوتا او بیا د پاکستان اهل حدیث ہوتا چې ډیر زر په دې دجال انجینیر علی مرزا باندې پوه شو دا خبیس انداز کې رانه نو تو زمون په صفونو دالې دي سو کې لکه څنګه چې عبد الله بن سبا يهودي د مسلمانانو په صفونو کې را داخل شو او د اسلام به خندې کول غوښته په دې پلیت باندې فورن علما پوه شو فورن یې گرفتو کړلو بای کاټې ته وکړو دې پلیت نه ددا مردار خلو دا پلیت خلو په مختلفو طریقو باندې کله په معاویه رضی الله عنه په سی وازیږي کله د فدق د باخ کې د صحابو د دشمنانو وکالت کوي دا واقع په غلط انداز کې پیش کوي کله په امام ابن تیمیه رحمت الله علیه باندې بکواس کوي غپیږي دا انسان او کله را لګیږي په امام ابن عسیر باندې امام ابن کثیر باندې البدایه والنهایه کې چې هغه کما تاریخ پیش کړی د صحابو کله امام طبری باندې حمله کوي تاسو کې انجینئرنګ دې کړی وې خپل کار سره کار ساته سپک انسانی ذلیل انسانی قرآن حدیث سرستا واسطه نشتا قرآن حدیث نازل دی پا عربی کی تو پا عربی پوئی گئی نا چی پی اسیز نا پوئی گئی سر کار ملا ستا سا کار دی دیسا دا پلیتان ساتلی دا ایجنٹان دی دا ولا کار کئی بی عقل انسان بی بی وقوف انسان بی احمق انسان بی یا بورتا ہم بی ایمان بی چی پی نا پوئی گئی پا دی خلق دیکھ بی ایمان نہیں دیکھ بی غیرت نہیں زکا دی خلق پا دی جالیت نا پوئی گئی چاکی چو اللہ العظیم دینی و ایمانی غیرتی اگر دی خلقو پا دجل نا چی دوم را صراحت سرے ہوئی چی اشارہ وکیم بھی پوئی گی چی خبیس لی دی اخو لاخکار خبری کن دون زڑ ورطو بھی پیدا کن